بسم الله الرحمن الرحیم. زما غیرتمندو مسلمانانو ورونو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې وخت کې په دې ټول ملک کې بې تحاشا ګراني ده او بېروزګاري ده او خلک په چغو باندې سم دی او عوام د ډېر لوی مشکل سره مخامخ دي. په داسې حالاتو کې جماعت اسلامي په ټول ملک کې د مهنګایۍ خلاف، د ټکسونو خلاف، د ناجایز حکومت خلاف، د IMF د غلامۍ خلاف یو عوامي مهم شروع کړی دی. د دې مهم آغاز به انشاءالله په 23 فروری باندې د ګرین چوک نه کیږي. محترم امیر جماعت اسلامي پاکستان جناب سینیټر سراج الله صاحب به 2 بجې د ګرین چوک نه د عوامي مارچ قیادت کوي او په نشاط چوک کې به د مهنګایۍ خلاف، ټکسونو د نفاذ خلاف، د IMF د غلامۍ خلاف، د ناجایز حکومت خلاف یو زبردست احتجاجي مظاهرې ته خطاب کوي. د خپل ټول عوامو ته، ټول مسلمانانو ته اپیل کوم چې په دې عوامي پروګرام کې، په دې عوامي مارچ کې د مهنګایۍ خلاف، د بېروزګارۍ خلاف زموږ سره شرکت وکړئ، زموږ سره مرسته وکړئ. انشاءالله تعالی موږ به د مهنګایۍ خلاف د عوامي تحریک منطقي انجام ته رسوو او قوم ته به د IMF د غلامۍ نه نجات ورکوو. جزاک الله.